السلام علیکم درنو خوګو هیوادوالو ډېر خرغلی لمر مخم خبرونه پیل شو یو سات بل په دغه خبرونه کې لته سری غوړم چې خي خایسته او خکل شي به په یادګار پریږدو په دغه خبرونه کې چې کومګه کلونه کلونه بعد هم د خبرونه وګورو مونږه دغه شی به دغه لحظات دغه یادګارونه زمونږه په یاد شي نن ما خام په خبرونه کې ما سره میلمانه دي زه غواړم تاسو د خبرونه وګورئ مونږ په خبرونه کې نن په شعر باندې خبرې کوو شعر وایو تاسو ته تر څنګ کې بیا دلته مونږ سره موسیقي د خبرونه کې یو موسیقي چې یو آله نوم یې ماندولین بل آله د نوم یې رباب چې مونږ تاسو دا ډیر اورو او زموږ تاسو دا ډیر خوښ ته دی دا غږ د رباب نو همدې لپاره نن مونږ آشپزي هم لرو چې میلمانه لرو ضروری ده کنه چې آشپزي هم وشي شیر احمد ته وخور کو دا شیر احمد له خیر سره مونږ تاسو څه شی ماده کوي تاسو هم له ځان سره ولیکئ او تر څو یو وخت تاسو په کور کې باخه کې شیر احمد خان ډیر خراب ډیر زیاته مننه فهمیر جان سلام تاسو ته ولیدونکو ته وړاندې کوم نن لپاره بیا هم ما وختل چې کله کله سوپ تیار کړ ډیر بخي د مرخړې سوپ تیار او ترکاری په ترکیب کې شته دي نو الهمان دې ما چې زمنګ د میلمنو او دولیدونکو خوښ ان شاء الله چې خوخيږي او دا چې ته پکې دسکشي غوندې او پاکاری کې نظافت مراد کې دا ډیره خبر ده یو بل خبر زغړم چې مونږه همیشه مثلا منفی خبرې ویلې دي کنه هغه باندې مخبري کړې دي یاد کړې مو ده ویلې مو دي چې دا باید نو کو دا خنه ده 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 راځي چې اوس یو کار چې ډیر خدای هغه تشویق کو خلک هغه یاد کو هغه دا ده چې په خوا یو سټایل کده پیا چوي دا سګریټ د سګریټ څخه ول چې دي کنه bale bale دا بس سټایل دفتر کې به مې اوسو ګولاړو سګریټ به لاس کېو کور کې باندې اوسو سګریټ ور سره و کنه ټول کور په بوی او لې په بوی دفتر په بوی ټول ځای په بوی خپل سړی ور ور د خټوخه کې استونه کنه خراب اعصاب خراب او دا مخدره تو کې چې دي دا سید چې لږ زرا سړی ته آرام شو ور کوي ولې دا په ټول وجود باندې بد اغیز کوي یوازې او یوازې هغه تلقین چې انسان لدی چې ولاده دا مخوس کوي زه خو جوړ شلم راحت شو نه هغه یوازې یو تلقین دی چې مونږ خپل ثابت ورکو او غو نیکوټین چې دی هغه ځین وخت په انسان باندې هغه اثرات لري چې لږ زره سړای دی ولا ناحیه څخه آرامي ولی د نورو بودونو څخه ډیر داسې مشکلات لري چې آتا ډاکټر صاحبانه مرته ناتوانه کی د سرطان باعث کیږي مخدرتو کې او خه خبر داد چې په دې ورسېو کې په خار بازار کې کوم غو تاسو چیرې ګرځو ګورو چې چا سره سګریټ نشه څوک دومره جالب نه دی ورته یعنی د موت پستر ګورته نه ګوري دا د یو zarar پستر ګورته ګوري دی او ناروغي پستر ګورته ګوري دی او بد عمل پستر ګورته ګوري دا ډیر خده ماشومان چې نوی ماشومان چې کله رشد کوي لویان کیږي دوی چې خپل کورانه ګوري نه الحمدلله نه کوم دفعه اشتباه مو کړی ګیر راغلی اوسې وهل بغړلې صحیح ده هغه ډیر وړکتوب کې چې اوزل هم داسې د مشران سړی ګوري کنه دا کشران د ماشومان هم دل پر میاد کې دوی چې دوی ګوري دوی به چې دا سونه ښه کار ده کنه بیا دا دی هغه بوټی نه دی دا دی د کدو دا خو دل دی نو جنگونو مونږه چکرتلیو وی چکرتلیو یار څه چې خپل وطن ته تلیو نو حالت دا بوټی د الکانو شکول د کشول چې مونږه ور سره کاش کو چې دی واخه زما مشر راغه او بس ټول وزغلول وګورې مونږه تاو کې چې دا ډیر بچی دی نو هغه وخت نه کړم به انسان په ځل کې پکې یو نو دا خدای چې ماشومان مخ کې کڅوګ ډیر عملی دی ډیر ضرورت لري د ماشومان مخ کې هیڅ ضرورت نه چې اوس کول شي والي چې دغه ماشومان خپل مشران تعقیبوي که یو مشر ښه کار کوي نو پوه شئ چې ستاسو ماشومان ستاسو کورنۍ زه پوهېږم چې هیڅ کورنۍ دا نه غواړي چې یو انسان که خدای نه خواسته خدای نه خواسته په پوډرو باندې هم اخته وي دا نه غواړي چې دې زوی هاته یو سګرټ وڅکي نو څومره ښه دی چې مونږ همدغه لړۍ پر مخ بوسو او په عام ځایونو کې چې مونږ تاسو لږ زره بیروبار ډېر سیګال ته ونه څکو دا سګرټ چې دی که نه چې میدان وایي ته چې کله لاړ شي بیالته یو بیالته درته خاري چې د سمره بچي دی بیالته یو اتاق دی اس کوچ نه اتاق دی هر څوک زی امغل ته د نکی سګریټ وایي برتراوزی نوال د چتلار شي چې د نږدې نه څنګه تیر شي بوی دی او داس یو بد بوی دود نو سمره خدای سره پاک ستر خپل اتره کې والی یو ځای کې منظم کینی او سره فر استاد تر د خوشبوی نه هم خوند واخ bale ډیره مننه فهمی جنا ډیره ښه خبره ده چې موږ تاسو همیشه وخت به د سګریټو نه نور د سنې شي توګه چې دی تیره ا دې په ځای ورزش کوي ګټن لري توان لري ا دې په ځای ورزش وکړو او هغه وکړو یو خوشاله وخرو دماغ پیسې واخلې سوپ تیار کړئ زما سوپ
او ډیر خوشاله یم سوب تیار یم مثلا دغه سوب 100 روپیه مصرف شو ور باندې اې د دې ډیر کم مصرف لکه یو سلو اتیار پانی دغه سره دی اور سګریټ یو نفر چې عملی دی اور سګریټ هم دونه پیسې وای او بالکل دغه د مواد معرفي کوم ډیر خبر ده مهرباني څرنګه ګوره کم فلور ور ضرورت کارول کی مرغست دی غټ کاسه کې ځکه چې بیا د کوب کو او غشنیزو پانی کو پانی هم کارول کی د خپل لپاره ډیر خلې زندستان په پکنی کارولی خو لمد به ولګ زره وکاروي ډیر بخوي او دا کرم هم چې دی خو واړه واړه کی ضرورت کده یو دانه دلمه ورچک کو واړه ودو دانی واخلې گازره یو دانه مرخیری یا سمارق یو قطعه میره گسته دی اشوالی نخود ضرورت کدر سرکه او مالگا چنه ای مالگی نه لگزه تور مرچک و زرچوبی نه هم گتا وحلی که پکور که زیره لره پودره او چند که لگزه را گشنیز پودر لره دقا نه هم وحلی استفاده و که خوانده خب برابری زین دوستان همیشه وقت که متوجه شوی ده اگه سپین نه هم گتا اخلی اغم خدای خپل مایل ته وګورئ نو نن ترکیب د چته د مرخړې نه دای څنګه موږ نور ترکاریان هم سره زیاته وو ترڅو د سوب خوندور شي او عوام سره شوی ته موږ تاسو به یخ هوا کې زیاتره ترکاری او داسې سوب چتین تیار کو دا به ډیر خوي پامیر جان د ترکاریان چې ټول دلته شته دي دا به ټول موږ یو ځای په دیګي کې زیاته وو به می ضرورت کې در زیاتی کړي تقریبا یو نیم لیټر اوبه دي یا نیم لیټر اوبه نورې برته کام فلور سره زیاتیږي ترکاریان چې یو 15 دقیقې وي شي دي بیا به مسالې سره زیاته وي بیا 15 دقیقې د پرې دي چې آماده شو په اخر کې به بیا سرکه چوي سرکه هم چوا چولا بیا به 15 دقیقې پرې دي تر څو د ترکاری یو 15 دقیقې په ټوله کې وي شيږي په اخر کې بیا کام فلور ورو سره لګزره و به زیاته وي او دا بیا استست اور سر زیاتوی کانفرا ولور بم 15 لز دخی تاسو کم ور باندې پریری تر څو دا آماده شي کانفلا ور آماده نشي خوند بیا خنه ده دقیقا هم دا ستو نو ان شاء الله شي خوند ور سر بولور ملمنو لپاره اوس لپاره لاند غوند د مالرو د مینوس صبر ته جره ګرځو خبرونه وګوري موسیقي لرو په خبرون کې زموږ ملمنه هم سره په خبرون کې اوځي
سمره خله سمره خله دمره خله اوګه چی زموږ دغه روحي آرام کروان زموږ آرام شو ډیر مننه کوم له فضل فیض څخه تر څنګه شاکر جان چې ګیتار یې غو او فضل نن زموږ غوګونه زموږ قلب په د ماندولین په غول باندې آرام کړ ډیر مننه وروره ډیر مننه ډیر خراغلی ډیر خراغلی سلام بر شما قربان تن سلام بر بیننده عزیز مهربان هستین خیلی خوش آمدین تشکر سلام امروز با ما هستین باشین یک برنامه خوبی خواهد داشتیم به دوستا و دی خواهد ما سر پخبرانو که زمو گران ملمه چی دیر یا اوک سفر درلوده و بالاخره رسی زمو پخبرانو تا نن را سر پخبرانو که زمو گران ملمه شاولی آریان چی شاعر لیکوال او ترسنگی پا دنمارک د افغانانو د فرهنگی ټولنه د رهبری غړی دی نن ماښام ما سره پخبرانو کې میلمه دی دوی ته ښه راغلاست وایمه ډېر ښه راغلی ښکلی ماښامه په خیر ډېره زیاته مننه په سر کې زه باید ووایم چې څرنګه چې د لمر ماښام خپرونه د هیواد په دننه کې ډېر لیدونکي لري او ډېره په زړه پورې خپرونه ده همدا ډول په بهر کې هم ډیر کسان علاقمند دي د ټولنې بالخصوص په ډنمارک کې دغه برنامه همیشه دوستان ویني او ډیره ښه خاطره ترې لري له تاسو نه ډیره مننه هم دا ډول باید ووایم چې خوشحاله یم چې نن ماته دا زمینه برابره شوله چې د دې په زړه پورې پروګرام میلمه یم څومره ښه موږ خوشحاله یو چې تاسو له ځان سره لرو او ستاسو دا خبرې زما ډېرې خوښې شوې دا چې زموږ هلته هیوادوال دي او موږ ګوري موږ سره مینه کوي دغه خپرونې سره مینه کوي نو موږ یوازې د دوی لپاره یو هغه که په خواله رسنیو کې دی هغه که په تلویزیون په لاره کې دی تلویزیون په صفحه کې دی موږ همیشه د دوی په خدمت کې یو او دوی لپاره موږ همغه هلې ځلې ډېرې کوو تر څو دوی لږ ذره خوشحاله وساتو نو هغه وایي چې تاسو هم موږ سره خپل نظریات شریک کړي دوستانو واټساپ شمېره شته ده دغه دی زموږ ګران میلمه آریان صاحب د دنمارک څخه راغی او بالاخره موږ خبر شو او نن موږ سره میلمه شو په خپرونه کې ډېر خوشحاله یم آریان صاحب لیکنې کوي کتابونه لیکلي دي ماشاءالله حتمن به پرې خبرې کوو تاسو ته به ښه یو شعر هم لیکئ آریان صاحب پیل څه شی وو د شعر څخه و یا لیکنې څه لیکنې مو درلودلې پامیر صاحب زه چې کله په مکتب کې وم په ځینې پروګرامونو د مکتب کې به هلته کنفرانسونه وو نو زه ډېر علاقمند وم او مکتب کې هم د یو ممتاز شاګرد په توګه به زه ادارې دې ته تشویقولم چې دغه پروګرامو انانسري وکم ماشاءالله ډېر ښه او په انانسري کې مې یو نیم شعر تدیده چې د نورو شاعرانو شعر به مې ویلې واسطه ستا مې له شعر سره علاقه پیدا شوه او همدا ډول بیا وروسته مې له لنډو قصو سره علاقه پیدا شوله او یو وخت داسې راغی چې ډېر هغه شعرونه چې ما لیکلي وو ډېر لنډې کیسې مې چې لیکلې وې هغه متاسفانه په افغانستان کې حوادثو هغه رانه واخیستل هغه هغه شول ده کله چې بیا ډنمارک ته لاړم هلته هم د فرهنګي ټولنو کې ما همیشه برخه اخیستې ده هغه مې کړی ده هلته مې بیا له سره شروع وکړله هم په شعر کې او هم په لنډو کیسو کې داسې یو وخت راغی چې د مونږ یو تاسو ډېر ښه داستان لیکونکی او شعر لنډو قصو لیکونکی انځور صاحب په ډنمارک کې میلمه شو او ما د خپل فرهنګي کار هغه ته مخې ته کېښوده ډېر ښه ډېر ښه هغه راته ویلې چې ما چې کله تا د هغه ولیدل ته دا لنډې قصو مسله تعقیب کړه په دې کې یو څه ښې سوجې دي او په دې کې تا ښه کار کړی دی ویلې شعر پرېږده ښه وایي چې شعرونه لرې اوسېږي بیا نو ما همغه و چې داستانونه مې قصه شروع کړله او یو کتاب مې چاپ شوی دی چې دلته شته د راسه لنډې کیسو کتاب نو شعرونه مې لیکلي تقریبا یو اتیا نوي دي او مجموعه مې جوړه کړې ده شعري چې انشاءالله په نږدې وختو کې به چاپ شي ما درې کتابونه اوس چاپ لندې دي دانش موسسې ته مې ورکړې دي انشاءالله د نږدې وختو کې به هغه هم چاپ شي انشاءالله نو شعرونه دوستانو خوښ کړي دي زه خو دونه شاعر به نه اوسم خو هغه څه چې دي شعر وایي د زړه کوکه ده که نه هغه څه شی درد او احساس چې تاسو کلنۍ نه شعر لیکئ لیکل پیل کړي دي که زه ووایم ما خو لیکل تقریبا له اتلس کلنۍ نه مثلا پیل کړي دي بیا وروسته هغه شعرونه چې ما په هغه کې ویلي دي ممکن یو نیمې وي خو وروسته هغه ما تاسو ته مخکې ویلی چې حوادثو ورک شول رانه ټول او وروسته مې بیا په ډنمارک کې مثلا تقریبا
دوا کال نه یو بل موسیقی هم واورو ډیر خلک موسیقي غي ماشالله دا گیتار شاکر جان ډیر خلک وغو ماندولین د ماندولین نه بیا یو زوای مچ یو بهره واخلو داس نه شي پاتشي مونږ نه سره مهرباني مهرباني بیا مخراغ لی خوګو لیدونکو خبرونه زموږ روان د لمر مخه خبرونه تاسو ګوري او خاغلی شاولی اریان زموږ میلمه ده نن خبرونه کې نو موږ د دوی د شیرونو په اړه خبرې کول په ټول کې تاسو کتابونه چاپ شوي دي اریان زما دوه کتابونه چاپ دي او درې اوس چاپ لدی دي درې اوس نوې چاپیږي بله دا دوه چاپ شوي د خو تاسو سره شته دي کله چې دوستان ته وخی مزه سید په اجازه مو سید ډیرو بخی افغانستان د نړیوال استعمار پلوما کې هم دا دی یو دا او تر څنګه دردونه دردونه او یادونه صحیح دا بشری ټولګي نه دا هغه دا دا د لاند داستانو دا لاند داستانو ښه ډېر ښه دا داستانو مثلا د سپاک لدی یو کلند چې موږ لاند وایو سونه کې دا شي مثلا دا لاند یو ورقه کې دا شي دوه ورقه کې دا شي ولا دا خو د څه د چې د لاند داستانو نو قرباني خودل شي دا ولی کله کله دا دوه ورقه نه تدریو پوری کیږي ها ها ځکه داستان مجموعه چې پایلې ده بیا اصلا د موضوع اصلي هم قرزي او وروسته بیا پایلې ده کنه نو دا یو څاغه غوړي دی یو څه وګدیږي bale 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 چې دی کې تقریبا 200 فیم شته 300 فیم شته خدا سره چې جالب اوسې کې هغه لږ زره بیا وګدش لږ وګدش ځکه چې هغه موضوعات چې ته یو موضوع انتخابای کنه یو سوژه هغه طبي ده چې په ډیرو کم باندې هغه نه راکی سوژه پوری تړلې خبره ده ولی اصلا انوان لند داستانو نه دی ولی هیڅ کله لند نشي کېدل خو یو خطوب دا ده چې لند او زمونږ زین دوست زین وادوال دا به دوی دا به قبول کړي بالکل بالکل کتاب سره علاقه لري بالکل نه خو هي نه وای هم دسه دا نو دا به ډیر ښه تاثیر لري چې اوس موږ لند وایو هغه ذهن کې وایي چې ولا لند راځه خیر دی ورقه دوه ورقه دی وایي خو چې کله د نکیږي هغه کله چې داستان جالب وي چې شروع یې کې بیا نورې تاخیره پورې ځکه وایي چې بیا ډیر جالبي څونه چې د پیمانی بس بل خبره یو بل شیم دا پامیر جان چې معمولا اوس د خپل کتابونو سره څوک علاقه نه لري نه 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 څونه چې کتابو ګوري چې لږ زره کم وي هغه سره علاقه کوي ما زړه تاسو خپل جالب وقصو ما یو رومان وخت خو سم ډیر ډبلو نو ما چې دا شروع ک ما زلګ به وایم دا رومان خو هغه سیستم هم دا چې یو دوه صفه درې صفه او ځای پورې یو یو وقفه پورې باید ولوسل شي بیا بل وخت ولوسل شي نو ما چې کله دا ولوس دا دومره جالب او چې په مغه یو شپه کې مې یو رومان کې خلاص دومره جالب یعنی ضروری نه ده چې یو شپه کې ټول ختم شي
ولی هغه د دسوجي انتخاب دومره جالب او دومره ښه انتخاب شو چې مجبور شو اخره پورې لاړ. طبیعي ده چې لیکوال یعنی خلی مونږ خو اصلا لیکوالان هم دونه ناست وو چې ښه لیکوال وي هغه طبیعي ده چې د هغه کتاب کله چې څونه یې لولي نور هم لوستونکی دې ته هڅوي چې نور یې ولولي نور یې ولولي تر څو هغه اصلي هغه مدعا او مطلب ته ورسېږي. یوه کیسه به د دې لنډو څخه لنډ چې همداسې مفهوم یې دوستانو ته وایو خو په لومړي کې یو شعر که ووایه دوستانو ته دلته فضل جان هم بیا ناز دی چې مونږ ویل چې د دوی نه هم د موسیقي څخه استفاده وکړو. مختلف شعرونه دي خو ځینې شعرونو زه چون دغه اصلا د دې وطن دغه وضعیت او حالت دا مونږ ډېر کړی یو بالخصوص هغه کسان چې په خارج کې دي کنه. بله بله بله. نو که ما په شعرو کې ځینې داسې ترخه شی وي معذرت غواړم. نه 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 مونږ به خوشحاله شو مهرباني صاحب. زه به یو شعر دلته ولولمه. خمارم د نشو چې زمان وزندیده خمارم د نشو چې زمان وزندیده قتل راته دا ټولو چې جانان وخندیده فلک لچو هر لوري غلی او اورولې فلک لچو هر لوري غلی او اورولې بیا جوړه تماشا شو چې اسمان وغوریده جامونه د ساقی می د خمار تند کلماته جامونو د ساقی می د خمار تند کلماته محفل په جلا سر شو چې ارمان و نړید نشې د خوشحالی لپاره نه کوم یارانو نشې د خوشحالی لپاره نه کوم یارانو د غم لپاره غم دی ټول افغان و جړید هر خواته درغلی ده درندانو په محفل کې په خو درندانو درغلی نه کوله هر خواته درغلی ده درندانو په محفل کې رښتیا پر ځای چلول دی دا مکان ولرزیده دیزینو د اسلام په نامه وکړل وحشتونه دیزینو د اسلام په نامه وکړل وحشتونه د دوی د کړو له وجې پاک قرآن وسوځېده په ډېرو جایو کې وسوځېده تاسو دا یو شعر چې حقیقت پکې ویل شو او دا حقیقتونه دي ترخه حقیقتونه دي چې زموږ په وطن کې شته دي دا زموږ خپل لیوه لاسه دی چې موږ خپله ځان دلته رسولی دی نو خدای دې خیر کړي او موږ آهسته آهسته قدمونه اوچت کړي دي رسېږو به رڼا ته او کوشش کوو چې ورسېږو هر څوک خپل زحمت وباسي مثلا آریان صاحب دی د شعر له لارې دغه د زحمتونه وباسي که فضل جان دی ورور هغه دی رباب داسې غږی چې که چېرته یو چا سره تفنګچه وي که کله دی وغږی دی هغه د لاسه تفنګچه غورځېږي دومره خوندور غږی دی د خیر وسي که دا شیر احمد دی دا دیګي سوځي ورور خیر دا جنجال نه لري آریان صاحب د موږ افغانان چې په دنمارک راځي چې د دوی یو پوښتنه هم وکړو د دوی د حال خبر شو په څه حالت کې دي ژوند څنګه تېرېږي په دې وروستیو کې زموږ د وادوال هلته لاړل نوي لاړل دوی له څه مشکلاتو سره مخ دي دا کېدای شي دوستانو ته وایي داسې ده چې پخوا چې کله څوک تلل په مجموع کې په اروپا کې یعنی وضعیت داسې و چې قبلولې هلته د ستونزې چې دلته دي دا په وروستیو کې دغه مهاجرین چې هلته راغلل بالخصوص نورو افغانان ډېر ښه کیس لري هلته په اروپا کې بالخصوص په ډنمارک کې ولې نور مهاجرین لکه د سومالیا لکه عرب دوی راغلل ډېر هلته یې ناوړه کارونه وکړل نو په هغې حساب باندې دغه دولتونو کوشش وکړو چې نور مهاجرین ونه مني دا اوس فلن په ډنمارک کې ډېر ستونزمن کار دی چې څوک هغه هم چې ډېر قوي کیس ولري اسناد ولري هغه کسان قبلېږي تاسو څومره ارمانجن وایي چې وطن ته راشي ستاسو هغه زه تاسو ته یو څه وایم چې په ډنمارک کې شخصا دا زما نظر نه دی چې ډېرو افغانانو نظر ده هر څه شته موږ هر څه لرو ښه ژوند لرو په مادي لحاظ باندې ولې په معنویاتو باندې ډېر رنجو ځکه دا وطن چې ګورو په دې وطن کې چې دا خپل وطنوال ګورو او یا چې دلته کله راځو دا د خپل د وطنوالو مینه او محبت ګورو له ځان سره نو دغې مینې او محبت نه هلته موږ محروم یو نو ځکه هر یو د ارمان لري چې دې وطن کې سوله راشي دې وطن کې دا جګړه ختمه شي او بیرته په خیر سره خپل وطن ته راشي دغلته چې دا زموږ زړه داسې لږ لږ غواړي چې یو انفجار وکړي وخایي چې مونږ وروره دغلته نور ځای نشته د دغه ناخوالو ته بس دی د دې لنډې کیسو نه یو جالبه کې یو لنډې مونږ ورته ووایه چې
داس یو مفهوم کې وای چې یو جالب موضوع په انتخاب دلته مثلا یو لنډه کیسه د ماده چې دا هغه د دماده ژوند دی د هغه خاطراتونه د چې زه هر وخت هغه ما په ذهن کې موجود دی دا سوب شیر احمد احمد کرزه به تاسو ته تقدیم کوم په اجازه ډیر خواندور سوب او ډیر ډیر مننه کوم لدی چې نن ما خام لمک سره یو ځای شو زیاته مننه اساس د نوش جان یو ډیر مننه به هم ډیر خراغلی لکه کاروان په تورو شپو تیریږي داسې مې اوښکې په لیمو تیریږي زړګی راز د مینې پټ وساته زړګی راز د مینې پټ وساته خیر دې که ژوند پاس ولو تیریږي چیو غریب شی بل تر یار شی جدا وایا چه سب بهاو تیری پجوان با ندر زم چه تو خوشحالی پجوان با ندر زم چه تو خوشحالی حمزه بمر ستا با خسو تیری حمزه بمر ستا په کوسو تیریږي ډیره مننه ډیره مننه فضل جان څخه څومره ښکلی غږ ډیره مننه وروره اوس موږ سره په خبرونه کې محمد شریف عبدالرحیم زی چې د یوې مدني ټولنې غړی دی د سولې او بیا رغونې په نوم دی راسره په خبرونه کې دی دوی ته ښه راغلاست هم ډېر ښه راغلی ماښام بخیر قربان زیاته مننه پامیر صاحب تاسو ته سلام د لمر ماخام ټولو لیدونکو اوریدونکو ته سلام زیاته مننه چې تاسو وخت راکو په دې خبرونه کې مو راغلي بیا مخ راغلي ډیره مننه کوم تاسو ښه او څنګه چې ما مونږ مخکې خبرې وکړل و امر د چې دوی مدني فعالیتونه لري او تر څنګه داسې نور فعالیتونه هم لري هغه باندې خبرې کوو درته چې تاسو دغه مدني فعالیتونه سدي او په دغه ټولنه چې تاسو کار کوئ یا هم فعال شوی ده کنه ده فعال شوی دی پاگلم کې دی چې دوستان ته وایي زیات مننه پامیر صاحب زموږ تقریبا خپل شخصا زما تقریبا د لاس کال کېږي چې مدني فعالیتونه کوم او د دې لپاره چې د دولت او د عوام ترمنځ دی یو پل په نامه باندې مدني ټولنې هم دغه وظیفه ده نو زموږ ټولنه د سولې او بیا رغونې په نامه باندې په یو ټولنه کې موږ هلته کار کوو زه خپل د دارالانشا مشر یم نو موږ کوشش کوو چې اصلا هدف دغه ده چې دغه د سولې پر حساب باندې ډیر فوکس کوو چې ترسو موږ تاسو ارسل لرو خو هیواد کې سولې نه لرو نو د سولې په خاطر باندې کوشش کوو ډیر فوکس په سولې ده چې موږ د دریمګړی په نامه باندې یو قوت جوړ کړو په افغانستان کې تر څو کولای شو طرفینو ته قناعت ورکو په دې باندې چې نور دغه جګړې نه لاس واخلي او راسي سولې ته غاړه کړي او سولې افغانستان تر اوسه کوم خبرونه مدر الله ناس مو کړی دا کنه bale موږ خو په داخل کې ناس ته کړی دي ولی متاسفانه چې
په افغانستان کې مدنیت هم هغه څه چې موږ وایو او هغه څه چې موږ اورو هغه څه نه ده، ډېر محدودیتونه لري، هغه څه چې سړی زړه یې ډک وي هغه څه نه نسي کېدی که نه چې موږ د پاغس په غټه کچه فعالیتونه وکړو. نو تر خپل وسه پورې موږ ناستې کړې دي، موږ طرفینو سره تقریبا ورته ناست یوستو او دا خبرې مو ورسره کړې دي، نو قینات مو ورکړی ده. خو متاسفانه چې ستاسو اوسېدل نن په خبرونو کې همدا و چې موږ وغواړو دوستانو ته ووایو چې زموږ داسې ځوانان شته دي چې په دغه برخو کې کار کوي. ډېر نیک کار مو کړی دی، خدای مو وسه ډېره که توانایي دی خدای ډېره درکړي، تر څو چې دغسې نور ښه فعالیتونه هم زموږ خلکو لپاره زموږ هېوادوالو لپاره ولرئ. ډېره مننه، ډېر ښه ډېره مننه. ګران ورور محمد شریف جان وویل چې دوی فعالیتونه د سولې په برخه کې دي، د خوشحالۍ ځای دی. راځئ چې د سولې په ویاړ لاړ شو د ګران فضل جان خواته. دا چې ماندولي نه مخکې وغږو ډېره ښکلی وغږو، نو لږ ذره نور هم که وغږي دوستانو ته دا به ډېره ښه شي. زه به لاړ شم دوی څخه او دغه ماندولین به ځنې نږدې وګورم. ولې شي ما ماندولین اورېدلی دی، تر ټولو مشهوره هغه موسیقي چې ده که نه، د ماندولین همغه د دلوالې دلهنیا لې جاینګې د فلم ده که نه. او کوم سندره ده؟ تجھے دیکھا تو یہ جانا سنم. دیکھ بھائی اس کو لازم ہوئی وہ چرتے چنے کار تھا سکا یار بچے فل مستی. خو ای اولا مربوط کجا ہمیشہ ای اولا مربوط اولی اروپائی است تک اروپائی است. بله خو اند پاکستان زیاد استفاده میکنن. ما شما استفاده ما کم است؟ استفاده بسیار کم است. بسیار کم است. در موسیقی در آهنگا بسیار کم استفاده میکنیم. بله ها. کس نبود که می نواخت. بگم ما کم اتوم دمی چند وقت دسترسی پیدا کردم. ما شما او کلانوش استفاده میکنیم نه؟ او ستار است و تنبور است. اونا بسیار صدای خوب دارن. بله. میشه که کمکی بنوازین؟ چشم. بسیار کم. زیاد نیکی باز میگه. چیز میشه وقت برنامه برای میروانی. چشم. کوم له فضل جان څخه او مونږ زو دمې ته د مینو سره بیرته راګرځو په سکایپ باندې هم یو میلمه لرو زموږ لیدونکي اوسېږي. کلوی او بیا با زندگی وی، خپل با کلوی او بیا با زندگی وی، جنگ با نوی پا مسکا با زندگی وی. سولا راغلا ای یارانو راولار شی، نور پا ازرا او پکتیا با زندگی وی. پوجرو با مو ملی بیرغ رپان دوی، جون با کلی وی کلا با زندگی وی. یارا راشا یو تصویر خو سا
سره واخلم یار راشه یو تصویر با سره واخلو پته نه لګي د چا با زندگی وی خم یاد دی هغه شپه بلا خوږه وه خبر نه وم تر سبا با زندگی وی چه کتاب پکارنو ولی زوانی مرگا چه کتاب پکارنو ولی زوانی مرگا در خول اخپل بابا با زندگی وی لامی ستا مینه پزڑکی دا آجزا لامی ستا مینه پزڑکی دا آجزا کراتلای شی زما اوستا با زندگی وی کراتلای شی زما اوستا با زندگی وی د رباب باندې دومره خوله کې کنا چې ما ویل چې سونه درې غمد سره لاړ شو مخته هو شیر لاندو سو کو ډېر د خوله وغو ډېر مننه زموږ خوله همکار دی فضل جان فیض یم شمو سره اوسېږي دغه نننم په خبرونه کې خوله یې د خبرونه دوه چندان درې چندان ډېر راځي چې لاړ شو یا اسکایپ اډیکل لرو شیر احمد خان اسکایپ خواته زو مونږ د پیښور څخه د پاکستان څخه په اسکایپ د اسکایپ په لیکه باندې ملمنه لرو اغلی الماس خانم چې سومه د مخ کې راغلی ول دوی کابل ته او کابل کې تفریح وکړه چکرې وهل او دوی شوق لري دی انزورګری یا وغه انزور دوی په تار وستنه باندې جوړی دلته زموږ ډیرو چارواکو دوی وکتل ولی دوی وکتل سل پاره او دا چې ول راغلی ما تفریح یاد کړه امدا بم تر نه پښتنه وکړو په لومړي سر کې دوی ته خراغلا سو ما اغلی الماس خانم ډیر خراغلی ما خام بخیر او ډیر مننه تاسو نه هم له دې چې نن ماښام وخت مو راکړه الماس خانم سومه د مخکې تاسو راغلی وای کابل ته دا راتګ مو چکر وو که کوم رسمي سفر وو کابل ته مونږ درغلی وو دا زمونږ د تفریح طرحه ده مونږ چې وګورو کابل کې او مونږ د کابل ته تلو کوم اراده چې واغ ډیر د مخکې نو خو مینځ کې بیا کرونا راغله نو کرونا مو ټول کور کې تیر کړل نو د تفریح لپاره مونږ چې کابل ته لاړ شو مونږ تلې د تفریح په خیال وو او هغه دغه چې بیا وو هغه لږ رسمي غونډه شو ځکه چې هلته مونږ د ډیرو مشرانو سره هم وکتل د ډیرو رسنیو سره ډیرو ملګرو سره نو ډیر خوند یې وکړو دا ځل کابل ته تګ ډیر ښه کابل مو خوښ شو ډیر زیات ځکه تیر کال هم کابل ته تللی وم هغه ځل مې ډیر زیات خوښ شو نو دا ځل ډیر په شوق باندې ته کې مونږ لاړو او ګرځېدو او اوس مې بیا هم اراده ده کېدې شي په لړ وخت کې بیا هم کابل ته لاړ شو خلک څنګه وو د کابل یا مونږ د افغانستان خلک څنګه وو تر باندې خو لګېدل ډیر زیات کابل پښتانه د بر پښتونخوا چې کوم پښتانه ډیر زیات خواږه درانه خلک ته بلدا چی نرمندانو ته ډیر په ښه نظر ګوري ډیر عزت کوي قدر کوي زما خو د بر وطن پښتانه ډیر زیات خوښي ډیر ښه او هلته مو دا یو ښه پیغام کېدی شي که نه چې تاسو کله بیرته ځئ خپل وطن ته ول چې هلته داسې ځینې خبرې شته دي چې زموږ او ستاسو هغه دښمنان دغه خبرې منځ ته راوړي چې ولا دلته دا خلک ښه خلک نه دي یا هغه ښه خلک ښه خلک نه دي که نه نو ښه شو چې تاسو راغلئ دا ځای مو وکت خوښ مو شو خلک مو خوښ شو دا ډېر ښه کار وشو او دلته تاسو ډېرو مشرانو سره وکتل مخکې له دې چې دا راته وایي چې دا ناستې مو څنګه وي دا راته وایي چې د ویزې کار مو څنګه وو سخته او که اسانه د ویزی کار خو اسانه وو ځکه هغه دلته کې اسلام آباد کې لږ نو ویزی کار خو ډېر زیات اسان دی مونږ ته خو تورخم لږ غونته مسله وي ځکه چې ډېر زیات بیروبار وي او دغه مسله لږ ډېره وي او بیا اخوا خو زموږ خپل وطن دی
ګرځي پکې. ها ډېر ښه. ولې چې دلته مونږ د ویزې سره ډېر مشکلات لرو، د ویزې اخیستلو کې هغه لپاره مې دا یادونه وکړله، هیله مند یم چې همداسې زموږ افغانانو ته دې خوا ته هم دغه مشکل اسانه شي. زموږ ډېر هیوادوال دي چې ډېر ستونزو سره کې دي او دوی ډېر په سختیو یوه ویزه د پاکستان لاس راوړي. دوی به شوقي نه دي که نه، نو دوی یو ضرورت لري، دوی ناروغ لري، دوی کار لري، هلته غواړي کار وکړي، نو دغه لپاره دوی ویزه غواړي. نو هیله مند یم چې دا لړۍ لږ ذره اسانه شي دوی لپاره هم، تر څو زموږ افغانان په راحته توګه وشکوله چې لاړ شي. هغه هم یو ملک دی، د انسانانو ضرورت دی، تګ راتګ ته، د کار لپاره، د ناروغیو د ځینو ناروغیو لپاره چې مثلا دلته نه کېږي، ځینو هیوادوال ځي اخواته د مرض. نو ښه دی چې لږ ذره دولت په دغه برخه کې پاملرنه وکړي. الماس خانم، دا راته وایه چې مشرانو سره مو کتنه وکړلې، دغه کتنې څنګه وې؟ او دا ډېره هغه بڼه یې رسمي وه که هغه هم یو میلمستیا یا یو تفریح لپاره و؟ مونږ چې کله درغلو، مونږ جلال آباد کې د باچا خان بابا مزار کې یو انځور واخیستو، چې هغه کله مونږ فیسبوک ته ورکو نو ټول خو خبر شو چې دوی بر وطن ته راغلي دي. نو بیا د هغوی هغه مینه خو دومره ډېره زیاته وي که د دنیا په هر ګوټ کې وي، نو هغوی رابطه کوي او کوشش کوي چې مونږ سره ویني. نو دغه شانتې ولسمشر اشرف غني بابا هم دغه وکړو چې کولی شي ما سره وویني، هغوی مونږ ته ټیم وښودو، دا وی سره هم نیم ساعت زمونږ ناشته وشو. دغه سي مشر حمید کرزی صاحب هم مونږ ته وخت راکو، او وی سره هم ناشته وشو، هنري خبرو مونږ خبري وکړلې. بیا او وی د کوزي پښتونخوا خاطري هم زمونږ سره شریکي کړې چې کوم کوم ځایونه یې لیدلې دي، دلته ګرځېدلې دي، کوم ادیبان شاعرانو سره کتلې دي. ډېر ښه وخت زموږ. ستاسو شاته یو ډېر مهم انځور دی، یو داسې انځور دی چې په نړۍ کې ډېر مشهور دی. او تاسو دلته چې کله راغلل، مشرانو سره مو وکتل، تاسو انځورونه هغوی ته ډالۍ کړل، تقدیم وکړل، که هر څوک زموږ مشران تاسو ولیدل، تاسو ورته انځورونه هغه تاسو خپله جوړ کړي وو؟ بالکل، حمید کرزی صاحب ته ما یو انځور جوړ کړی و چې هغه په رنګین تار سره و، مختلف رنگونه پکې استعمال شوي وو، څنګه چې شاته د زما پینټینګ لګېدلې دی دغه شانتې یو انځور و خو په تارونو جوړ شوی و. ما هغه هغوی ته ډالۍ کړو، او بل کامران خان ورته مجسمه ډالۍ کړې وه چې هغه د حمید کرزی صاحب وه، په جیپسو کې ورته جوړه کړې وه. ولسمشر صاحب هم ماداوي او د غازی امان الله خان بابا انځور ډالۍ کړو. ډېره مننه کوم، ډېر خوشحاله شوم چې تاسو سره مو خبرې وکړلې، او دا یو ښه پیغام تاسو د افغانستان نه پاکستان ته یوړه، او دا چې بیرته تاسو راځئ بیا ځلې حتمن به تاسو له نږدې ګورو، په خبرونو کې به تاسو لرو انشاءالله. ډېره مننه، ډېر مننه، خوشحاله اوس له تاسو نه هم نړۍ مننه. الماس خان موږ سره د پاکستان څخه د سکای په لیکه باندې وه، او دلته مونږ په خبرونو کې یوازې شلو. بیرته د فضل جان څخه یو ښایسته رباب اورو، او هغه وخته پورې به هغه د هغه رباب د اورېدلو په لړ کې به شیر احمد هغه هم راوړي، سوپ هم راوړي. نو هغه سوپ خلاص کړو ډېر لنډ.